بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دا سیرت النبی صلی الله علیه وسلم کوم سلسله چې نن شپږ و میاشتې مخکې تقریبا شروع شوه. نن د هغې اخري درس دی او د حضور صلی الله علیه وسلم سیرت هغه شروع شو حضرت ابراهیم علیه السلام د زمانې نه او اول سبقونو کې حضرت ابراهیم علیه السلام بیا حضور صلی الله علیه وسلم چې دنیا ته راتلو د هغې د دنیا نه د راتلو مخکې حالت او بیا د حضور صلی الله علیه وسلم د پیدایش حالت او د ماشوموالي او د بچپن او د ځوانۍ دا ټول حالتونه الحمدلله الله پاک په صحیح طریقې سره ادا کړل. الله پاک دې قبول کړي. نو دا سلسلې ټول آخرنه سبق دی او دعا کوم چې الله پاک په صحیح طریقې باندې موږ د هغې د ویلو او د توفیق راکړي. مخکې سبق کې حجة الوداع دا شکوه په تفصیل کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ذوالحجې په میاشت کې حجة الوداع دې دا وکړله او بیا پیغمبر چې کله لاړو په محرم کې هغې لږ کارونه وکړل او په سفر کې د ټول نه اخرنۍ سریه د اسامه بن زید رضی الله عنه هغه لېږلې وه. خو چې کله حجة الوداع وشوله او د هغې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی هلته کې روایت نازل شوی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لکم الاسلام دینا. وایي حضور صلی الله علیه وسلم ته الله پاک دا وایي چې نن ستاسو باندې کوم انعام چې موږ کړو هغه انعام موږ پوره کړو او دین چې دا موږ کامل او مکمل او حضور صلی الله علیه وسلم چې بعثت هغه د دین د کامل کولو او مکمل کولو لپاره شو. د دې لپاره شو چې خلک په اسلام کې داخل شي او اسلام هغه کچا او لوی پورته الله پاک ورسو. الله پاک دې نه با صورت نازل کو اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا. سورتونه کې چې کوم مکمل سورت اخرنه نازل شوه نه سورت النصر ده. نو په دې کې الله پاک حضور صلی الله علیه وسلم دا فرمایل چې الله امداد او د الله فتح جندا راغلی دا. اول به حضور صلی الله علیه وسلم خلکو ته هر کچا او لوی پورته ودو خلکو ته مینتونه کول او خلکو ته سوالونه کول چې تاسو په دین کې داخل شئ، تاسو په اسلام کې داخل شئ. خدا حجۃ الوداع نه بعد خلک چې دین هغه پیغمبر علیه السلام ته الله پاک وایي چې ته اوس داخل کینې چې دا وفود در فوج نه ډلې دا راځي او په اسلام کې داخليږي. دنه مکه سبق کې عام الوفود مونږ غلو کله حجۃ الوداع وشوله نو مختلف وختونو چې نه هغه راغلل وفود راغلل او اسلام ته دا قبول کو پیغمبر علیه السلام ته وایي چې موږ اسلام قبل او سب کم شرایط دي هغه شرایط نه موږ تاسو وایي. او په دغه صورت کې پیغمبر علیه السلام ته ویل شو چې تاسو د الله پاک تسبیح بیان او استغفار کوه او هر کار چې لکه کله ختميږي نو باندې استغفاري. نو حضرت عبد الله بن عمر فرمایي چې ما د دې آیت نه پته ورګیدا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د رحمت وخت یې دا راغله دا الله پاک دوی چې تسبیح بیانوا او ته استغفار کوه. د دې صورت نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم بار بار جنن دا کلمات به ویل کله به سبحان الله وبحمده استغفر الله واتوب الیه. سبحان الله به دا تسبیح ده او استغفر الله واتوب الیه واستغفر داګه کله به مسلم سبحانك اللهم وبحمدك استغفرك واتوب الیک. کله حضور صلی الله علیه وسلم فرمایل سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم. دا حضور صلی الله علیه وسلم بار بار چرته وی او حضرت فاطمه فرمایي چې مانه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل انو کله جبرئیل علیه السلام په هر کال کې چې الله وراتلو او څومره قرآن مجید چې مناسب شوی نو هغه د حضور صلی الله علیه وسلم سره دا ورکوبه په کوم کال باندې چې حضور صلی الله علیه وسلم د دنیا تشریف وړو په هغه کال باندې او جبرئیل علیه السلام چې کله راغی نو دوه پیری دور کې نه د قرآن مجید دا شانتي اعتکاف کې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سفر اخر دا یو مونږ چې استغفار پیغمبر صلی شروع کو تسبیحات شروع کړل او بل چې لگا دور دې نه تاسو به وشو دا قرآن مجید او اعتکاف پیغمبر علیه السلام سنت اعتکاف دا کو په مدینه منوره کې دا یو چې کله مدینه منوره د اسلام هجرت کړو اعتکاف پیغمبر اسلام نه پاتې کړ او په کوم کال باندې چې پیغمبر اسلام د دنیا نه تشریف وړو نو په هغه کال باندې او 20 ورځې چې دا اعتکاف وکړو 20 ورځې اعتکاف وکړو په دې کې هم دا پیشنګوي چې راځي کال پیغمبر علیه السلام دا چې دا بلی اور حضور صلی الله علیه وسلم بار بار لگا غدیر خم وس خطبه راو دی وای په غدیر خم کې پیغمبر تیر سبق ویل شو کنه غدیر خم تیر کا سبق ویل شو حجۃ الوداع پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کړه راځو نو بلا را باندې غدیر خم هغه دیګو کم چې وچو کو دا کم قبایل چې د پیغمبر سلام سره یو شي او د پیغمبر سلام سره تلو چې دا حج لا کله واپس کېدل
د خلکو د حضرت علي رضی الله عنه په باره کې مختلف قسم خبرې وي شکایتونه کول خاص کر حضرت مرید اسلمي رضی الله تعالی عنہ پیغمبر اسلام ته شکایت وکړو او په دغه موقع باندې پیغمبر اسلام خطبه فرمایله او په دغه خطبه کې اول پیغمبر اسلام دا وی وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد چې ما دا آثار معلوم شوي دي چې زبر دنیا نه زما او هیڅ یو بنده چې دا همیشه چې ستاسو مخ کې پاتې شي هغه همیشه لپاره دنیا کې نه پاتې شي نو دا آثار چې راغلي دي د پیغمبر علیه السلام د پته لګیږي چې ما اخرنی وخت ده نور یو سړی وکړه پیدا کیږي یو کله بمري د دې اچا ته هم پته نشته ده دا پنځه سنتونه الله پاک محمد فرمایي د دې اچا د جنت یقیني علم نشته ده ان الله عنده علم الساعه وينزل الغيث يعني الله پاک د قیامت علم ده او د باران علم ده او يعلم ما في الارحام د انسان پر رحم کې سړي د وخت به خبري غلط به د دې او ما تدري نفس ما لا تكسب غدا سبب انسان څنګه د دې اړه می چاته است او ما تدري نفس به اي ارض تموت او ان چا د په دې چې د بکم ځای کې بلیوا او سننا بمري خو د الله پاک کوم نیک بندگان دي هغه باندې الله پاک آثار هغه علامات دا منکشف کړي دا آثارونه علاماتونه غوډه معلومه چې د نمبر 4 دا نږدې دي د دې پیغمبر علیه السلام دا مختلف قسم خبرې وي دا غي نبی محمد صلی الله علیه وسلم دا معلومه ولا چې ما اکرنه وخت دا راځي دي دا حجۃ الوداع په واپسې کې واپسې نو مستو یو پیرا پیغمبر علیه السلام جنت البقیع ته تشریف وروړو جنت البقیع دا کوم چې د مسجد نه یو خاطر چې کوم مقبره ده صحابه کرام په مدفون دي ناګي ته تشریف وروړو او البته داګي نه بعد بیا پیغمبر اسلام اته کال وروسته دا شهداي احد په کوم ځای کې چې احد جنگ شو او پای کې حضرت حمزه او نور صاحب کرام او حضور صاحب کرام قبرونه لګي آی قبرونو ته پیغمبر علیه السلام تشریف وروړو باغی باندې جنازه وکړه او داغي لپاره د خیر دعا هم پیغمبر علیه السلام وکړه داغي نه بعد چې کله پیغمبر اسلام د جنت البقیع نه راغی نو مسجد ته راغی او په منبر باندې کې ناستو او خطبه شروع کړه په خطبه کې دا وی چې خلکو سود د پاره مخ کې زما او سود د پاره د حوض کوثر تنظیم کوما تاسو چې کوم یو کس په حوض کوثر باندې نماز سره ملاوي دوه وعده نو الته کې وزر عصر من ملاقات انده وکوما او ما ته زمکو د اسمانونو د خزانو کونجانې راکړل شوې دي او ما ته د دې یاره نشته چې زمانو وروسته به تاسو په شرک او په کفر کې مبتلا شئ بلکې ما ته دا یاره دا خلکو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وصیتونه کوي وصیت هغه خبرې دي لري چې کله د مرګ نه مخکې انسان خبره کوي دا د وصیت تاکیدی حکم ته وي نو چې کله انسان مري او هغه مرګ وکړي په دمانې کم د مرګ اثر دي حالات دي نو دا وړي زیات ګراني او په دغه ټیم کې چې ته یو خبره یادې او دې په دغه ټیم کې یو خبره کوي دغه ته وصیت ویلېږي نو پیغمبر علیه السلام په دغه اخرنو ورځو کې انداز تقریبا 14 ورځې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سخت کې لري دي په مرز کې تیرې کړې دي نو په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مختلف وصیتونه کړو په یو مقام پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا فرمایل چې اے خلکو زه پتا زما نه بدې نه ریګم چې تاسو په زمانو وروسته په کوبر او په شرک کې مبتلا شئ بلکې زه به سې ریګم ما دا لاره دا چې زمانه مرګ نو وروسته تاسو د دنیا په هرس کې او د دنیا په خوشحالیانو کې او په دې کې مبتلا شئ او تاسو به یو بل سره په دې کې یو بل وړاندې والے وکړئ پکار خدا دا چې انسان د دې پکار کې چې دا د سره وړاندې والے وکړي د سره مقابله وکړي چې زمانه ملګری دی د زمانه همزول دی او د دې د لس رکعات نه خپل کوي کنه جو زب شل رکعات نه خپل کوما د لس رکعات چې نه دا د تهجد مسکي جو زب دول رکعات کوما زب سوال رکعات کوما د نفل روزي دي نه نشي جو زب دول نه سما او نن زما معاملې دا او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بشنګوي زب تاسو باندې تاسو په دنیا کې یو بل سره سیالیانه کوي په دنیا کې به یو بل تقابل به کوي د بل سره نن زما اورته کنه هر سره دا غواړي چې دا ما د بینک کم بیلنس پیدا په دبل څنګه شو کیږي زما مال چې دا په دبل څنګه شو کیږي پدې کې نه ګوري چې نه په حرام غټم په حلال غټم او دې چې نه دا پدې کې نه ګوري چې دا کم کار څه کوم دا جایز دی کنه جایز دی او دا خره دا خره او پدې کې زره پلان حق مگر مور حق ضرور حق ما ونه نه دې لګیا نه دنیا درته بل پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې زه پتا څه باندې یو د دنیا نه کوم چې پتا څه په دنیا کې ولې مل سړي کوي وین ته دې خبر نه لريګم چې تاسو په کافرانو سره مشرکان سره بچن نه کوي او په خپل کې بتاو ته یو سره په معمولی خبرو باندې جنگونه کوي او په معمولی خبرو باندې یو سره دښمنیان کوي دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل به چې کله د سفر اخرانه ورځ شوه یعنی سفر محرم بیا سفر بیا ربیع الاول نو په بار ربیع الاول باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تشریف وړل دی باندې دا یقیني خبره او د دینه سوال سره مکه اند بار ربیع الاول سوال سره مکه تقریبا 25 سفر باندې
پیغمبر سلام اسامه لخر ولې ته سبق ولا شو د اسامه رضی الله عنه لخر موتی ته پیغمبر سلام په 26 سفر باندې ولې سفر المظفر بیا په 28 باندې پیغمبر سلام د بیماری شروع شوه دا 28 سفر باندې او چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د بیماری شروع کېدله نو پیغمبر سلام د شپې ملاسو او یو غلام د پیغمبر سلام ابو مویبن غلامنا هغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام راغاتو په دې نامه باندې د باندې کاوینا د دوه لاړ جنت البقیع ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړ او دې د ابو مویبه ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وی چې ما ته حکم شوه دی چې زه د جنت البقیع ول د بار جنده استغفار وکم استغفار کوم دوی الته کې جنت البقیع ته لاړل چې واپس راغې نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هم ناشته او حضرت عائشہ هم ناشته حضرت عائشہ نے فرمایي چې کله پیغمبر اسلام راغی تشریف راوړو نو ما پر خپل سر باندې لفظ کې خودو او خپل سر مې جوړ کوی ما وار اصحاب اے زما په سر باندې زیات درل حضرت عائشہ فرمایي زما په سر باندې زیات درل پیغمبر صلی الله علیه وسلم مرتبه عائشہ وار اصحاب استاد سر په سدړي زما په سر باندې ډېر زیات درل اوس پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته بیماری راځي راځي پیغمبر اسلام انسان دی یو ثابت تاسو کوی الله رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه چې موږ بیمار کیږو موږ ته تبر راځي دا شانتار ته تبر راځي دا راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې تاسو څو بشان دي انسان ما او تاسو ته چې کوم انه عام انسانانو ته چې کوم تبر راځي کنه ما دا غي ډبل تبر چې نه راځي ها او تاسو چې په تبر کې کوم تکلیف دي دا غي ډبل دوچن تکلیف چې دا ماته ها څنګه تاسو ټول نزو اعلی ما پتہ ټول کې دا افضل یما نو هغه بیماری ته تکلیف چې دا ما ته ډیر زیات نو په دغه ټیم کې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام څنګه عائشہ پر باندې زما په سر درلې نو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام پر ما زما په سر باندې زیات درلې دي نو حضرت عائشہ چې کله خپل بیماری پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایي نو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام کو اگر چې رحمت للعالمین دی او د ټول دنیا سردار دی خدای حضرت عائشہ رضی الله عنها سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر زیات مینا و نو پیغمبر سلام چې هغه بیماری کله وریدل نو پیغمبر سلام او تل چې دې بیماری ته په خبره باندې بدل کما او د دې د فکر څخه بدل کما دغه بهترین خاوند صفت دار چې کله دای کور والدا یا دای کم نږدې کله کې تکلیف ورسېده دا هغه فکر بدلی دا غم چې دا بدلی په خبره باندې نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وکړه او دې دی چې عائشہ کته زمانہ مکه مرشي نو دا وړي زیاته خبره ده دغه چې تمرشي نو زما پس تعالی نبی ته دینو تعالی بالا کړه کفن دفن تنظیم وکما او تعالی په قبر کې دا برابر کما او بس تعالی نه دینه پتا باندې بل جنازي موږ کما او زه پیغمبر یم نو الله پاک وتعالى په دې باندې او دا ټول خلک چې دا وراشي اته د دعاګانې وکي او ته ډېر چې دا په صحیح طریقه باندې دا دفن شي حضرت عائشہ رضی فرمایي وې کله چې زمړ شمه ته به خوشاله شي او ته خوشاله بده شي چې تا به ما ته بیا څه ضرورت دي ته به بیا د ما دا هم نه کوي تا کو نور بیا نه ډېر شي اته به ته بلی بي سره چې نه به وخت لري ادمه بتاړو تذکرہ به هم نه کوي پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چې دا غافلات المؤمنات نه ده چې دې ته پته نشته لري چې لکه کم یو کس په مخکې نظام مخکې کدا مخکې او دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی سره واجبہ مینه او چاغي دا خبره کوله دینه بعد پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام عائشہ ته فرمایي چې عائشہ ما ته کوم په خیبر کې او واقعیت او خبري چې کله خیبر او غزوش ولا یو زنانه د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام سره بل صاحب یو پیغمبر اسلام صحابه کرامو د پوسو په پیغمبر اسلام څه وخت وي په بيزي کې د ولي وغه د پیغمبر اسلام وغه لاګي د ولي وغه پیغمبر اسلام له برابر کړل او پای کې وته زهر کې دا ورواچو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چې کله مخه ته کوي ولا د صحابي راځي نه وړو وړو پیغمبر اسلام چې کله خپل دې نږدې ولا پته ورته ولګي چې چیرې دې کې خدا دې نو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام هغه نه خوراک ونه کو صحابي دې ته مګر واغن وړي وړي وا هغه بیا وفات شو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه مقام باندې تکلیف نه رسیدو خو کله د مرګ دا وخت وو نو دا په سر چې دراغه نو دا عائشہ د فرمایل چې لکه ما د وجود کې دا غزار او اثر دې نه داراغه کله چې ما د خیبر کې زنانه چې داراګلو او داګه له پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته تکلیف چې دا شروع شو پیغمبر سلام چې بکره تکلیف وو نو پیغمبر سلام باندې کول چې معوذات کوم سوراتونه چې دي سورې فلق او سورې ناس سورې اخلاص دا به او دا به بدن باندې چې کول به بیا پای باندې بزن ته مو په دغه ټیم کې پیغمبر سلام ته تکلیف وو حضرت عائشہ رضی الله عنها سوراتونه به ویل او پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې وجود باندې دا به راکوزل او دغه نه د پیغمبر اسلام بیماری شروع شو اول کې پیغمبر اسلام چې کله بیماری شروع شو نو پیغمبر علیه السلام د حضرت میمونه رضی الله عنها طرف وکړو دا وخت پیغمبر علیه السلام بیماری کې راځي اخرانه کوم وفات لري اوله
هفته باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته شفا وا لګ مطلب تکلیف ورته وړي چې تکلیف ورته نه نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به دی ازواج مطهرات کې دی کرا یا ربل کرا دا وته او هر ورځ چې بلکا پیغمبر سلام به وینم با زمانه چا کرش پی ناغ ورته خپل کې کرا بیا ویل بل کرا نو صحابه کرام کوم ازواج مطهرات او پیغمبر سلام باندې کویدل ناوی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خو غدا چې دا ورځ جنن دا عائشہ رضی الله عنها تر جنن دا تیر کوم د اخرنه هفته چې کوم دا بیا مسلسل هغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د حضرت عائشہ رضی الله عنها کرا تیر کړی دا او د صحابه کرام څومره ازواج مطهرات او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام له اجازه ورکو چې تاسو زموږ دا نمبر چې کوم دی دا د حضرت عائشہ رضی الله عنها کرا دا چې دا تیر کړی نو بدلې اخرنه هفته کې چې څومره حالات راغلي دي هغه حضرت عائشہ نه په مختلف اوقات کې دا بیانې لکه په دې بیماری کې یو واقعا د حضرت فاطمه رضی الله عنها سره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کړی فاطمه رضی الله عنها د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اخیری لوا علیه السلام کشر لوا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې سره ډیر زیات مینه محبت دومره مینه محبت وسره د پیغمبر اسلام چې کله به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته سفر وکړو نو د اول ټول ازواج مطهرات تر بلاړو کم کړه چې بشوا ال د بلاړو بل بیا په اټول نه په اخره کې با حضرت فاطمه رضی الله عنها درجه دا وکړو او بیا چې وکړه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا سفر نو واپس راغی نو اول به خپل لور کړه لاړو حضرت فاطمه نه کړه داګه نه بعد د نور کړه چې د نور ازواج مطهرات کړه دا بدلو دونه پیغمبر اسلام مینه او دونه مینه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وا چې کله با پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ناسو فاطمه رضی الله عنها تشریف راوړو د خپل کور د خپل پلار سره براله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته خپل د ناس تیګه په خودو او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته مرحبا بابنتی او دا پیغمبر اسلام ورته ډیر زیات خوشاله شو لاسونه ورته کولاو کړ حضرت فاطمه رضی الله عنها چې دا براله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره کې سره خپل ناس ته باندې پیغمبر اسلام کړه دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نور سره ډیر زیات مینه محبت وا نه زوا زمون کم نصیب راغی نه چیرې بچي الکال اعظم په دې باندې کوی چې د خیر سره دی برالو شي دیو زما چې دا په کار باندې براشي دیو مال دا وکي دیو مال ها وکي او لوريان ته موږ دونه دغه نو کوه اکثر دې چې لوريان زموږ د الکال په رسول باندې بدی شي نو دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل لوري سره ډیره زیاته مینه محبت ساتي خاصه د مت په وکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې فاطمه راولې فاطمه رضی الله عنها حضرت عائشہ فرمایي چې دا پچال ډال کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شانتي و او فاطمه چې روانه و چې چا بل خبر نه وکړي اولاد دې بغداد نو خلکو به چې تاسو ته حضور صلی الله علیه وسلم دار روان دي د دې په دې طریقه باندې چې کړه داراله نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دای سره یو پیر سرګوشي وکړه مطلب په خو ورته خبر وکړلې نو دا پجړه باندې شو ډیر زیات چې دا وجړ بیا چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پته ولګی چې زمانو ډیر زیاته خفش ولا او ډیر زیاته پجړه ولا بیا په دویم پیر باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام علیه په وخت بیا بل خبر وکړه دا هغه پای باندې خوشاله شو او تسلی شو دا لاړه حضرت عائشہ ها دا فاطمه ته پوښتنه چې دا ما ته وایته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په وخت څه خبر ورکړه چې یو پیر ته په خندا شو یو پیر ته دا بجړه شو ناګي چې دا غراز ده او دا راز د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بچوندانه باندې دا ځنه فاشو د چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دنیا تشریف وړو نو دا ته پوښتنه وکړه د عائشہ رضی چې زماسته سره کوم تعلق ده زو استا مور ما او استا د حضور صلی الله علیه وسلم په ازواج مطهرات کې هله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مینا وا ناغتا د پته نه نو زه د مینې واسطه دال درکوما او د دې رښتې واسطه دال درکو چې ته ما ته هغه خبر وکړه کوم چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته په اخر ورځ کې کړو یو پیره په خنداشي او بل پیره په جړا شي نه چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخ عالم او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ما ته په وخت خبره شروع کړه نو ما ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل مر خبر راغله اوس دې ولور د پاره دا خبره اوریدل چې حضور صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تشریف وړي او زما خپل هغه دنیا نه تشریف وړي او دومره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مینه د دې سره دا چې لکه بار بار په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې خو دا براتله او چې د دې په تسلی نه کینا چې کله به حضور صلی الله علیه وسلم لیدل نو او د حضور صلی الله علیه وسلم څومره سخت تکلیفونه دي شو دې ټول هغه لیدل هغه یو پیرا په مسجد حرام کې کافرانو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سجدي لاړو سجدي لاړو مونږ کو او ابو جهل وی چې رسول بدسي چې دا لګي او خلل شوه او دا هغه غلر راوړي په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې اور عبد الله عقبه ابن ابي معيط کافر هغه پاسه او لره چې نه راوړو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ورواچو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ډېر تکلیف ته چرنده پاسې دی نشو
پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ډېر د یو کو دیو تکلیف ډېر زیات واغ لره ډېر زیات درونو الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مسخاشي ال فاطمه زما چرندار لاله هغه کوړو لاسونو باندې جړلې او کوړو لاسونو باندې خپل پلان هغه دغه ریکول او هغه حالت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم داغي او کې چرندا پاکولې او دی وی چې زما بلارا اے زما بابا جانا دا خلکو ته د دوه تکلیف رسي دوی ته غوته دغه خبره کوي چې تاسو کلمه وای تاسو مسلمانان شئ دوی ته دوه تکلیف رسي ادي به چې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې دا خو زما امتیان دي دو کویږي نه بری باندې او اللهم اهد قومي فانهم لا يعني الله دې هدایت کې دو کویږي نه د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حالت لیدلو به د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د خوشاله حالت دایم لیدلو او بری په پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل مر خبر ورکو چې فاطمه زما د مرګ وخت راځي زګه چې جبرئیل علیه السلام نور کړه یو پیر به دور کو اوس په پیر دور کو یو پیر به اعتکاف کو دو پیر وکړو نو لکه زما د مرګ وخت راځي تر اخرت لپاره تیار چې الله کوه نو دا ما ډیر ځات وچړل په خبره باندې چې زما خپل په دنیا رسیو دا کم رحمتونه او کم نعمتونه چې الله پاک حضور صلی الله علیه وسلم د وری په باندې کوي هغه به زموږ ختم شي دینه بعد وای چې کله پیغمبر اسلام زما حالت ولیدو نو ما د پیغمبر اسلام په وخت بیا دوباره خبر ورکړه چې فاطمه رضی الله عنها ته ما په اهل بیت کې با د ټول اول به ته زما خاطر راغی او زه بس تا انتظار کوم دا وکوم او بیا خبر ورته پیغمبر اسلام دا وکړه چې ته خبرګه مو ته به جنت د خود سردار وي سیدۃ نساء العالمین سیدۃ نساء اهل الجنه تبا په مخلوقاتو کې او د جنتیانو ټول خود سردار باندې په دې خبره باندې بیا ما خندا چنداراله او زه بیا خوشاله په دې باندې په خندا شو دی مرض الوفات کې یو واقعیا خدا وکړه بل واقعیا نه واقعیا د خاص کې ویوا واقعیا د خاص د پیغمبر اسلام د مرنا څلور ورځې مکه واقعیا د خاص ولګي کاغذ تا پیغمبر اسلام کله په مرض سره دایله سخت شو نو خلک ټول د پیغمبر اسلام پر حجره کې انداناس دي پیغمبر اسلام نه صاحبانه وی شمال قلم راوړی او مال کاغذ راوړی دوات راوړی چې څه څه ولي کوم تاسو په دې کې صحابه کرام چې نه هغه باز لاړ او کاغذ او قلم جندار راغستل حضرت عمر رضی فرمایل چې دا څولې کاغذ او قلم راغلي صحابه کرام کاغذ او قلم د دې لپاره راغستل چې پیغمبر اسلام وی دي چې راوړی نو خاص حکم په پیغمبر اسلام فرمایي چې هغه ولي کې پیغمبر اسلام حضرت عمر فرمایل چې پیغمبر اسلام ته تکلیف ده پیغمبر علیه السلام په مرز کې لري اوس تاسو کاغذ راوړی اوس تاسو لیکل راوړی اوس پیغمبر اسلام په لنه لګي چې څه لیکي پیغمبر اسلام په خپل مرز په تکلیف کې لري نو بدی کې پیغمبر اسلام اصل په تکلیف کې لري مرز لري او تاسو هغه نور د مشقت ورکوي لیکلو تکلیف ورکوي لہذا دا مرو واهجر فاستفهموه فما هو بیا حضرت عمر منداوي د صحابه کرام ګړل شو چاوي کاغذ او قلم دوات راوړو او چاوي شنه راوړو دو اوازونه سفړل پیغمبر علیه السلام ټول څه جواب ورکړ ټول وځي او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی تاسو مال کاغذ او قلم نه راوړل تاسو درې خبرې کوم هغه درې خبرې کې یو خبره دا و چې لکه تاسو مشرکان د جزیره عرب نه اوباسه لکه څنګه چې مکه سبق کې حضرت صدیق رضی الله عنه ته پیغمبر علیه السلام فرمایي چې تاسو لاړ شئ او تاسو دا دغه کې دا خبره خلکو ته ورسوي په مکه مکرمه کې ادمت په کوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی چې اولنی خبره ده تاسو مشرکان د عرب ته د جزیره العرب نه اوباسه هیڅ یو په عرب کې هیڅ یو مشرک ته نه پاتې نشي ویم دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفود په اړه خبره وکړه چې کوم وفود کوم وفدونه کوم لخرې چې اسلام د قبلول لپاره راځي د بهرای دنیا نه نو تاسو چې هغه مکه بسنګ عزت او اکرام به مونږ کو او څنګه به مونږ هغه ته جنانه دا تسلی ورکوله څنګه به مونږ هغه ته اسلام دعوت ورکو او جاګو بدل نو مونږ له توفیق او دعای ورکول دغه شان هغه به تاسو رخصتوي په صحیح طریقې باندې چې اسلام د حقانیت او اسلام د بالادستی دا برقرار وي او درېمه خبره رايوي چې زمانه یې رشي دا درېمه خبره سوا نو بری کې د صحابه کرام اختلاف ته با صحابه کرام فرمایي چې درېمه خبره پیغمبر اسلام د حضرت اسامه رضی الله عنه د لخر کړو چې کوم لخر چې ما تشکیل کړل نو غوړه پاتې نشي د دې وجنه چې پیغمبر علیه السلام دنیا نه لاړو او اوس په جهاد ختم شو نه دا دغه لخر به خامخاجي او به خبره پیغمبر علیه السلام ویدا وکړه چې تاسو زمانه او رسوبا زمانه قبر نه عبادت خانه څنګه باندې جوړوي لکه څنګه چې ورستو بل خطبه پیغمبر اسلام په مسجد نبوي کې کړی دا نو باید پیغمبر اسلام دا فرمایلی او په دې مخابره پیغمبر اسلام دا فرمایل درې خبره چې تاسو به زما د مرګ نه ورستو زما خبر به تاسو عبادت دا باندې جوړوي سجدګاه باندې جوړوي لکه څنګه چې يهوديانو وي به يهوديانو په نصاراو دي الله پاک لاره نازل کی چې هغه د خپل قبرونو نه د خپل پیغمبرانو د قبرونو عبادتګاه جوړ کړی دا اوس ګوره دلته کې او بدی علاقو کوم لګا خبره ده
چې لکه خلک دي کنه دا عبادت لکه یو پیر یو ځای کې یا بل څه او یو مشر سره وفات شوی او دا خلک لاړ شي بیا دا خبر نه لکه مزارونو ته دغه او بیا هغه خپل حاجتونه غواړي دې خبره ځان په خپل بقا دي چې یو شرک قولی دی یو شرک فعلی او عملی دی شرک قولی دی نو چې دوی جره الله پاک یو نه دی بلکې الله پاک سره نور په خپل باندې دوی چې الله پاک سره شریکان دي او پلان کې الله پاک سره شریک ته پلان کې شریک ته پلان کې راخر مالک ته پلان کې شر مالک دی دا شرک قولی دی یو شرک فعلی او عملی چې لکه ته د الله پاک نه خپل حاجتونه غوښتل پکار دي د الله پاک خپل خبرې غوښتل پکار دي الله پاک خپل خبرې کول پکار دي اته چې نه د پلان کې بابا خپل دما د پلان کې بابا چې نه راو زما دا مرز ختم کې پلان کې بابا مې دا مرز ختم کې او پلان کې بل بچی راځي او پلان کې بل لدار کې دا چې دا شرک عملی دی شرک فعلی دی پرې باندې انسان چې دا مشرک ګرځي چې ستاره کوي چې دا قبر ولا به زما او دا قبر ول چې نه به زمانہ مرز به ختم کې دی به زمانہ تکلیف ختم کې دی به زمانہ حاجت پوره کې پرې باندې انسان چې دا کافر او مشرک ګرځي دلته کې دا څومره بابا دا چې کنه دا هر یو د پاره یو چې دا مشهور دی لکه دې زمونږ دا خپل صدق بابا چې لګي کنه یو دا کڼو د پاره علاج کې کم کسان چې کاڼي وګونه کار نه کوي دا د زیګي راکړې باندې بدن باندې میږي راځي خلک ولا د یو ځای نه د بل ځای نه چې دا وې د دې لپاره چې دا کاڼه بابا یو بل د دې چې ته یو ایثار بابا د لیونو پر دې کم کسان چې لیونی شي دماغ خراب شي دا ال دګي دا مختلف خلکو ځان ورکړي چې دا پلاکې کار وکړي دا بدل او درېمه خبره کې درېم روایت ده چې پیغمبر سلام درېمه خبره کوم کړی دا نو دای نماز متعلق کړه چې تاسو خپل منځونه ځان نامه پرې دغه مستقری او اخرنی خبره چې کله ورته برشي ټول اخرنی چې آی نماز پیغمبر سلام بل خبره نه کړي ناغه په خبره کې اسفلا و ما ملکت ایمانکم چې خلکو د زمانه خیال ساتي او د خپل لوی غلامانو خیال ساتي دغه مو چې کنه دا په اسلام کې د ټول عام سره یو انسان موږ نه کوي کنه په اسلام کې اصل نه اړوي سرشته دا څنګه چې انسان ژوندې زړه ژوند او مدار بسر باندې دی کله لاس نه دی ژوندې پاتې کېږي دغه خپل دی ژوندې پاتې کېږي دغه په یو اندام دی ژوندې پاتې کېږي خو دا کوم انسان سب نه کنه د نصر ژوندې نشي پاتې کېږي دا شان دي کوم یو انسان موږ نه کوي کنه د مسلمان نشي پاتې کېږي یو پیغمبر اسلام دا فرمایي چې تاسو به مانځه ډېر خیال ساتئ سلورم روایت پرې کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غلامانو مبارکه د خپل ماتاتو مبارکه چې کوم کسان ستاسو د لانی کار کې بعض زمانه کې کومین جو غلامانو په دې زمانه کې کومین جو غلامان نشته لري او په دې کې لکه هر کسان چې هغه ته پیسې ورکړي او تاسو په پیسو باندې اجازه دا کار کوي لکه مطلب کم خادمان دي دا نو تاسو د دې سره خاصلو کوی سبا خپل باندې اونه او باغی باندې اونه سبا خپل باندې خوره او باغی باندې ځنده بخوره ادا نه چیرته خپل باندې خپا اعلی روټي په اعلی د ته چکر لږي خپل ماته خلک ته تعالی ځان سره بولی دي واده لګي ځان ته سیټ کې نولې دی هغه ته ځان ته بسکه نو دا ډیر ناروا خبره ده نو سامي د دې په اړه کې تاسو د الله نه ویریږي حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ او امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ دا غي نه یو روایت نه کړل چې حضرت عائشہ فرمایي چې په دغه موقع باندې ما زړه اداره لره چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی چې تاسو حضرت ابوبکر مبارک یا حضرت عبدالرحمن د ابوبکر سره جوړ درې ورورو چې د مبارک د خلافت اعلان وکړي چې لکه ورسته بیا څوک دا تمناونه کې دا ارزونه کې چیرې خلافت ما ځاغ دارې ما بلکې پیغمبر اسلام به ویلي ابوبکر کوئی دا خبر ما نه ځنه خدای پاک په سره به ما چیرې الله پاک بخیر کې او ابوبکر مسوک اختلاف باندې کوي د دې واقعي نشيغان دا خبره کوي چې پیغمبر علیه او دې د دې وجنه هغه د دومره د کنسل کوي چې پیغمبر سلام د کلام د اخرانه وخت ده دا اخرانه وخت ولکدا او پیغمبر سلام چې مال له قرطاس کاغذ قلم راوړي نو بری کې پیغمبر علیه السلام وي دا د تعلیم نه پر وصیت کو چې زمانه ورستو با حضرت علی رضی الله عنه دا خلیفہ وي خدای حضرت عمر نه او نور صحابه کرامو د دې سره اختلاف وکړو او دوی د حضرت علی په بادشاہت باندې د حضرت علی په خلافت باندې چونکه خفو د دې وجه نه دوی پیغمبر علیه السلام له کاغذ را نه وړو دا خبره اتر چې نو دای نو پورا نکړه او دې داغو چې حضرت علی د خلافت حقدار دي او نور صحابه کرامو ته کنسل کړي چې اولنې خلیفہ حضرت علی نوم دی او دا کنسل ورته دې وجه نه کوي دا مختلف واقعات کې راځي چې شیطان دا وی نو ټول اخرنه هغه چې کوم ځان نه پاره کوي چې پیغمبر علیه السلام دا کاغذ وختو لري لپاره چې حضرت علی لپاره خلافت اعلان وکړي او دې خلک څنګه بابا نه سوچیدل لاغي ورنکړ
خدا خبره بدیهی طور باندې غلطه څه کړه چې اتنا د تعلیم په دغه مقام باندې موجودو حضرت عباس په دغه مقام باندې موجودو نه په دغه مقام باندې دسي ویلي نه د عباس له مولي دغه چې حضرت عباس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترو دا د تعلیم نوم ترو نو کدا خبره دونه عام نه نه پکاره چې ابو ویلې یا نور صاحب کرام ویلې په دا موقع ویلې یا دا نو سنن ډېر موقع راغلي باغی باندې ویلې لیکن هیڅ یو صحابي هیڅ یو خبره باندې په دغه موقع کړی دا نه راځي ته وګورئ خلافت کو نه په هغه موقع کړی دا دا اصلي د ځان دا خبرې جوړي دا دینه بعد کله او دغه هماویل چې صحابه کرامو چې کاغذ قلم راوړو چې نه راوړو نو په دې کې صحابه کرام اوازونه جندا اوچت شول نو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام تاسو ما پتا ما ته نور تکلیف مر راځوي ما باندې خپل سخت جنندا ډیر ده خپل مرض او تکلیف را باندې ډیر ده تاسو ټول دې ځان لاړ شي خلک ټول لاړ پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام آرام وکړو او ماسپخین ته نږدې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام طبيعت لګ برابر شو نو پیغمبر اسلام وی چې تاسو وبا راو دې کې خبره ما زین نو ته مخکې اول چې اول پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام اخرنه مو چې کم کړه دی په امامتۍ سره د اول نو د اخیره پورې دا ما خاموش پیغمبر اسلام کړو نو ما خاموش کړو او سوره والمرسلات اندای په ویلو د دې نه بعد پیغمبر اسلام مستقل منځونه کې نه کړی ولس منځونه حضرت ابوبکر صدیق انو کړی صرف دا یو مو چې کوم دی وڅ څه کوم د نماز پکې مزدا پیغمبر اسلام کړه دی او دا مختصر کړه دی لکه دا چې کله دا مخالف ټول لاړ نبی اسلام نه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل چې تاسو د مختلف ګویانو نمونه واغستل چې هغه تاسو مال اوبر راوړل نو و مشکیزي اوبا پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام راوړل شوی پیغمبر اسلام په خپل وجود باندې واړولې پیغمبر اسلام د تکلیف چې دا کم شو او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړل چې جمعه ته لاړو حضرت عباس رضانو او حضرت علی رضانو پیغمبر صلی الله علیه وسلم له لاسونو ورکړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړو نماز پکې مونږ وکړو په نماز پکې مونږ پیغمبر اسلام څه وکړو نماز پکې مونږ پیغمبر اسلام څه وکړو چې کله پیغمبر اسلام لاړو نو حضرت ابوبکر صدیق رانه هغه چې نه دا په ماته ته ولاړو چې کله پیغمبر اسلام بولو نو د راشد شو پیغمبر اسلام موږ دا اوس راځي تفصیل سره خبر هم بده کې بیا د دې نه بعد پیغمبر اسلام خطبه کړې و او د دې خطبې نه 15 شپې او 3 ورځې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام یعنی د پیغمبر اسلام د وفات نه مخکې 3 ورځې لکه پیغمبر اسلام مرګ ته پاتې وي یعنی د جمعرات پر ورځ باندې خطبه چننده ویل شو او په دې خطبه کې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چې کله ماده فارغ شو یاو په الله پاک حمد سلام بیان کړل دا غینه بعد پیغمبر اسلام اول د اصحاب الاحد ذکر وکړو کوم چې لکه احد لټلیو او د احد والا صفات بیان کړل او هغه د دعا وکړه د دې نه بعد پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مهاجرین او انصار ته خطاب وکړو او ته مهاجرین ته وی چې تاسو ډیر زیات یو وسم زیات یو قیامت پورې زیات او انصار چې کنه دوی زموږ ډیر زیات مدد کړي دي دوی زموږ ډیر زیات محسنان دي او تاسو درم ډیر زیات مدد کړي دي تاسو به همیشه لپاره د انصارو د احسان بدلی ځنده ورکوي او د انصار وسم کم دي او بیا هم کمیږي او دوی بدون شي کنه لکه څنګه چې وړي په وړه کې منګه د مال کې مقداري دغه شان دي بنور مسلمانانو کې بر انصارو مقداري او څنګه چې د مال کې حیثیت یې نه په وړو کې چې لکه هر څو وړه سره کلی واغی او جماعت بګنی نه هغه سمجھ نه دغه شان دي بنور مسلمانان ډیری او چې انصار بګنی لاګي هم سمجھ نه نو بیا اسلام وی چې تاسو به انصارو ډیر زیات با دغه سره احسان مګوي کچته داګي نه سګلتي چې ناګي د موافق او درگذر ورته کوي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اے خلکو یو بندر هغه بندر الله پاک د دنیا نعمتونو مور کړی دي او د آخر ولوم مور کړی دي او په آخر کې هغه ته هر څه ملاويږي خو د آخر هغه او د دنیا باندې فرق دی د دنیا نه الګ وخت پاره دي او د آخر سره همیشه لپاره دي دا بنده به کم یو خوخی نو خلکو ټول چې د آخر دا به خوخی نو یې خلکو خودون پته ونه لګیدا حضرت ابوبکر صدیق هم فرمایي چې دا پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د مرګ وخت دی ځکه چې الله پاک دې آخر ژوندۍ خوخی دینه بعد پیغمبر سلام فرمایل چې څومره مسجد نبوي ته دغه راغلی وی دا کړکۍ په خلکو کولای کړی مسجد نبوي چې کوم زور جمعاتو نبای کې صاحب کرام او بل خپل کول نه کړکۍ جندا به جمعه ته کولای کړی د دې لپاره چې کله به کړکونه به وګتل چې پیغمبر سلام جمعه ته تشریف راوړل صاحب کرام بلاړل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بکې ناستل هغه سره خبرې اترې کولې چې د مانځه ټیم یو بل څو ناغي برګدا تماشې به کولې نو پیغمبر سلام فرمایي چې څومره دروازې جمعه طرف ته کولای دي دا ټول به باندې کړی شي صرف د حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ هغه کړکۍ جندا به کولای شي وسوم لکه کم چې زور جمعه ته کنه ریاض الجنت خواته
نه الته واستنه دا ايمه لیکل خوخه ابو بکر رضی الله تعالی عنہ خوخه ابو بکر مطلب دلی هغه زیره چې دا هغه کړکۍ دا هغه کړکۍ زیره کومه اجازه ابو بکر رضی الله هغه کړکۍ پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاتې کړو او بیا خلکو وی چیرته تاسو به ولي وای چې دا حضرت ابوبکر سینان دا کړکۍ دی کولا وکړی شي او نور ته ټولي ته باندې کړی شي نو ورته وی چې دی حضرت ابوبکر صدیق عنه زما ډیر زیات مدد چره دی کړل او په هغه وخت کې چیرې خلکو لکه زما تکذیب کو خلکو زما دین دا زمانو نفرت کو خلکو زما خبره نه منله د ټول اول حضرت ابوبکر صدیق عنه زما صداقت وکړو ما باندې ایمان وروړو معراج زلالما او ما خلکو ته وی دا معراج خبر مر کو چې دا شوی دا شوی دا شوی او خلک چې دا خلکو دا خبره واوري حضرت ابوبکر صدیق نو اوریدل یو کس لاړو حضرت ابوبکر صدیق باندې پسې وې هغه ستا ملګری غولول نو خبرې کوله اوس کوی چې تاسو قانون د خدمه او ما دل دې د مل دې ولې رښتیا وایي کنه صدرو خو نه وي بغیر دا وینو نه بغیر دا ورینو نه هغه ماره صداقت اعلان کړه په ما باندې خپل مال لګول لکه تبوک واقعیا کې حضرت ابوبکر صدیق وانه یو پیرا حضرت عمر انو په دغه تبوک په مقابله وي چې نن بدل حضرت ابوبکر صدیق نه مخکې کېږم لکه څومره چې نیک اعمال لږي او څومره چې د مخابري ځای راځي نو پیغمبر اسلام دا د ابوبکر صفات کوي ځکه چې د قربانیانو سیوای نو نن زما سره چې کمال له زو د دې حضرت ابوبکر سره مقابله چندا بغټم او تبوک چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چندې اعلان وکړو نو زما سره ډیر زیات مالو نو ما دا خپل مال نه نیم مال چې دا په کور کې پاتې کو او نیم مال چې دا مارو پیغمبر علیه الصلاه والسلام خاله او ډیر زیات مال او ډیر زیات په سورو باندې په زرونو باندې بای کې درامونه او دینارونه او نور څه سوالې منلې دا پکې وي حضرت ابوبکر سینانو خپل مال لاړو نو پیغمبر علیه ما فضله کې خوشاله ده چې نن بزره حضرت ابوبکر سینانو چې نن دا مقابله وکټم او نن بزته کومه چې نن پیغمبر اسلام زما صفت کې کنه وای چې کله پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته پوښتنه شروع کړل نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام وی چې عمر تا څومره مال پکور کې پاتې کو دیونه چې سونه دی راوړو دا دیونه چې څومره روپۍ دی راوړي په پکور کې سونه پاتې کو وای دا کومه وی چې بس خبره ختم شو او پیغمبر اسلام دې چې ما نیم مال جندا کور کې پرې خو دو نیم مال جندا ما پیغمبر اسلام دراو دي جهاد پر حضرت ابوبکر صدیق ته پوښتنه کو وتا سره اور سونه مال دې پاتې کو په کور کې ناو دې بس صرف د الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم مینه پاتې کړل نور مې څه پاتې کړی واقعات کې راځي دا سماوی روایت کې یو روایت ده چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان وکړ ناو خپل مال راغون کو به باکر کې به دیوال باندې لاسو دیوال باندې لاسو چا ته پوسو کو څه ګوري ویدل کې می واستنه لیدلی و د ګندل واستنه چې هغه راواله ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چندې اعلان کړل چې دا وای کوم د مجاهد په څه پکار راشي هغه ستنه پاتې نکړه یو روایت کرا دي بل کپڑے او واستنه هغه کپڑے وباسلې او ټاټ راواغه کوم دروازې ته پرده لګېدی و هغه پرده راځه نه کپڑے وکړه هغه په کوم کې هوته اما چې زړه حضرت ابو سنان نه چتوم نشم مخ کړي دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضرت محمد فرمایي وای ما یو پیرا عارض کوم چې ما ته څومره عبادتونه کړې دي اسلام نو واخلا او د مرګ په وروسته څومره عبادتونه کوم دا ټول هر څه چې نه کنه دا د حضرت ابوبکر صدیق ته ورپېښ خو صرف د هغه ورځې او د هغه شپې هغه ثواب کوم چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام صحابه کرامو ټول جنندا داغه لاړ او د مکی مشرکانو پیغمبر اسلام د مکی مکرمین راوېستو او پیغمبر اسلام به آیات غیا میدان کې او به یار مددگار د خپل کول روان شو او خپل علاقې روان شو او بیت الله شریف ته وکتل او په جړا شو چې زما د الله د کور سره او د الله د دین سره د زیات مینه ده مستوى کما ستاره مجاوران ستاره خلق ما بدیږي نه بلی پیغمبر سلام به سر سامانه عبادت کراوه ته حضرت ابوبکر صدیق د پیغمبر سلام سره او په دغه غار کې پیغمبر سلام سره شپو کړل باوجود د دې چې کافرانو اتل هغه د پیغمبر سلام په سر کې ولاړ او کچړي دوه خپل کو دغه تلې نه د ابوبکر صدیق نه پیغمبر سلام به وجلې لیکن هغه اصل د عمل کړتیا وکړه نو وسب دغه شپې ثواب دی مال راکې او زمانه شکر او اعمال دي کنه دا د حضرت ابوبکر صدیق نو او بل پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل چې جو دلته احسانات به سوي ما خدا الله پاک چې په ما څومره احسانات کړی دي ګنده اګینه بعد په ما چې احسانات دي دا د ابوبکر صدیق او په دنیا کې به د هر چا احسان بدلور کما خدا حضرت ابوبکر صدیق چې په ما باندې احسانات کړی دي کنه د دې چتوم بدل نشو ورکول او کچر د مال الله نه ما سوا خپل جانی دو جوړولای شو او ما ته اختیار وې چې خپل څوک ځان دو جوړ کما نو ما بعد ته ابوبکر صدیق نو روخ کړی وې ولکه ما ته اختیار نشته دی دیو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي چې زه هیڅ څوک نه دا خپل دوست نه جوړوم خو مینا زما د ابوبکر سره ډیر زیاته سیوا ده لہذا دا کړکۍ چندا ورته کولاوي ډیر زیات فضیلتونه پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې دا
دا کړوې دینه بعد په خطبه کې پیغمبر سلام او فرمایي چې دا لخر د اسامه دا بس ډایرک لاړ شي چې دا د نه ساری او بل پیغمبر سلام یو دا حضرت اسامه لخر کې بار بار وځه دا وی کنه چې غزوه موته کې تیر سبق موږ ویلو چې غزوه موته کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام کوم تمنا بچي چې زید رجنه هو دا اسامه د زید نو زوی نو د پیغمبر سلام د 17 سالو په دغه موقع کې په 17 سالو نو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام دغه غزوه امیر مقرر کړ د سریه امیر مقرر کړ او په دې سریه کې د سره حضرت عمر جان هو او حضرت عثمان جان هو حضرت علی یعنی کوم مشران صاحب کرام دي دا وسره او حضرت اسامه چې دی ورکوډو 17 سالو او بیا اسلام دې امیر مقرر کړو نو منافقانو په کې باسو چې موږ د مشرین نه منو ځکه چې دی ورکوډه او د لاندې دا صاحب نو دوه په دې کې پسو پېښ کول کله ویلا بوزیو کله وینا بزي نو بار پیغمبر سلام ته د حضرت اسامه د لخر خبر ورکوله چې او په دې مقام چې د لخر ځان چې دا بخامه خاصه دینه ما بیا د پیغمبر سلام دا و چې په يهوديانو باندې په نصارو باندې الله پاک لعنت وی چې دوی د خپل پیغمبرانو د قبرونو نه هغه عبادتگاه ته لارو کړی دي او هغه د سجدي کوي تاسو ما د مرګ نور څه څنګه چلونه کوي بیا پیغمبر علیه الصلاه والسلام او فرمایل چې ما دا خبر را رسیدل لري چې تاسو ما د مرګ د ولې نه جندا پریشان به نه په دنیا کې څوک د سشته چې هغه ودی عمر له جندا دا پاتې شوی ژوندې پاتې شوی او بیا پیغمبر سلام پر و ما جعلنا لبشر من قبلك الخلد چې هیڅ انسان لپاره دا اختیار نشته ده ستانه مکم چې هغه همیشه لپاره پاتې شي او ان مت فهم الخالدون اګه چې تمر چې داخله ته همیشه پاتې کیږي څوک په دنیا کې همیشه پاتې کېدو ول نشته ده او بیا پیغمبر سلام فرمایي چې هر انسان چې دا بمري با مرګ دا خو حقیقت ده هر انسان باندې مرګ حاصلېږي او پتا څو کې د ټول نه بهترین انسان هغه دی چې هغه په تقوا باندې او په عمل صالح باندې چې دا قائم نو دې چې دا تاسو ته وصیت کوم دا انسان چې دا به کامیاب وي دغه نه علاوه کامیابی چې دا نشته بیا پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې سو پورې طاقت موجود کې نو پیغمبر سلام به برابر جمعه ته جندا براتلو او مو سیندا به کو د ټول اخرنه موږ ماته وسوي چې پیغمبر سلام په خپل په امامت باندې کړه ناغه د ماخام مو ذکرو او پای کې سوره والمرسلات عرفا فلا عصبات اسفا دا سوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول وی د دې نه بعد پیغمبر سلام مستقل د امامت مو سیندانه لکړه کله چې ماسوتن و خراغه په دغه ورځ باندې چې کله ماخام جو کو نو ماسوتن و خراغه نو پیغمبر سلام بار د پوښ کو چې خلکو مو جو کو حضرت عائشہ مرته فرمای چې نه نه لکړه سب په انتظار کړي نو پیغمبر سلام د پاسېدو اراده وکړه او پاسېدې مانو شو بیا پیغمبر سلام باندې بیوشي چې انده براله بیا سلام به وشو لږ ساعت بعد په پوښ کړه بیا به د پوښ کو خلکو مونږ کړه صحابه کرام حضرت عائشہ مرته فرمایي نه نه مونږ نه کړه خو تاسو په انتظار کړي نو بیا سلام علیه پاتې دوی اراده وکړه بیا به پوښ رااله څومره تکلیف په پیغمبر علیه الصلاه والسلام باندې مونږ راګي اندازه چې اندانه شو لګوله دغه د مرګ وکړي چې کله په پیغمبر سلام پاتې دوی بیا په چلند د سترګو په درولې راځي ویدو با اخر کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام عائشہ تاسو ته ابوبکر صدیق رضی الله عنه وایا چې هغه خلکو له منسوب حضرت عائشہ بجړه شولا او پیغمبر علیه الصلاه والسلام دې فرمایل چې الله رسول صلی الله علیه وسلم ابو بکر دا ډیر زیات نرم دل لري او ډیر زیات نه دا پتا سو باندې خپګيږي کله چې هغه سره په ځای باندې ودرېږي په کوم حالت کې باغ موس کوي ځکه چې حضور صلی الله علیه وسلم موجود دی او حضور صلی الله علیه وسلم د سره چې هغه راوتل نشي او هغه حضور چې صحابه کرامو چرته داغه بغیر مونږ نه کړه په مسجد نبوي کې د دې نه مخکې چرته صحابه کرامو د ټولو صحابه کرامو کله چې پیغمبر سلام نو صحابه کرامو کوم کو چې پیغمبر سلام په مسجد نبوي کې موجود دي او په خپل روزه مطهره کې موجود دي او د دې نه پیغمبر علیه الصلاه والسلام د علاوه بل څوک ماجه د مخکې شوی دي څوک د سې نشي کولای او چا کا یادونه لري نه هغه د وګن چې دا حالت ویني نه ودا نشي بس غمله تاسو بل چا ته حکم وکړي چې هغه منځ وکړي حضرت عائشہ بیا بار وی او تاسو عمر ته وای عمر ته ډیر زیات بہادر دی او بوګي دا انسان په مطلب وبريږي یو مطلب کوی دا چې حضرت ابوګان ډیر زیات نرم دي لري او هغه چې دا دونه او سره به داغه نه چې پیغمبر سلام په ځای باندې ودرېږي موږ وکي وین دا چې لکه پیغمبر سلام موجود دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په موجودګۍ کې حضرت ابوبکر مونږ کوي نو بعض صحابه کرام دا په ځل کې بدار شي چیرې دا پیغمبر علیه الصلاه والسلام ولې مخ کړه نو دغه بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره فضل کې به کینه بوغه ځسه چې انده براشي ها د دې وجه هغه بار منع کول او پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایل چې ته د حضرت یوسف علیه السلام د عملګرو بشر خبرې ځان مو جوړوا ولر څه ابوبکر ته وایا حضرت ابوبکر چې کله دا وی نو هغه درې پیری انکار وکړ چې خدا نشم کولای
چې بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اور فرمایي او چې خامہ ختم وکا نه د ابوبکر انسان دا په ورمخ شو چې ورمخ شو څنګه الله پوروي چې په جړه باندې شو هغه بچړه شو صاحب کرام بچړه شو په جړه باندې چې صاحب کرام دا موضوع کو ځکه چې د قیامت سماوا چې لکه پیغمبر اسلام موجود دی پیغمبر اسلام ته تکلیف دی دا غي ځنکدن دی هغه راوتل نشي او خلک جنن دا ټول لکه جړه چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام په کله برابرېږي او دا بل پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دوی مانځه ته مخ کول نو دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم امامت صغرا ته مخ کو یعنی مانځه ته مخ کو دغه شان د امامت کبرا د خلافت لایق هم پیغمبر علیه الصلاه والسلام دی او د بیعت په وخت کې جو کله چې صحابه کرام بیا بیعت کو یو دلیل په کتاب وي چې لکه موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په موجودګۍ کې تاسو خلافت چې دا منل لري تاسو امامت منل لري نو موږ تاسو امامت چې دا منو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دغه پورز باندې جمعې پورز باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لک طبيعت چې دا برابر شو او بیا په دغه شپه باندې پیغمبر سلام روانه وته د جمعې پورز باندې ټول موضوع راځي او وکړل او روانه وته بیا د هفته ورځ باندې یا اتوار ورځ باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم طبيعت لک برابر شو ماسپخین مازه ټیم کې نازد عباس رضی تعالی عنہ ناس پیغمبر سلام سره مستقلو د دوه جمعه تشریف راوړو د دوه پادای کې ماسپخین موضوع نماز فقیر مونږ حضرت ابوبکر مانځه ته مخ کو صحابه کرامو چې ولې دل چې پیغمبر سلام راغې حضرت ابوبکر راشد شو دغه چې دا پیغمبر سلام راغې نو څو چې پیغمبر سلام د امامت لایق ته نو راشد شو یو روایت کې راځي چې پیغمبر سلام ته اشاره وکړه چې خپل مونږ کوا ابل دې چې حضرت ابوبکر شاته شو لک شاته شو پیغمبر سلام راغې پناست باندې نو یو روایت دا چې پیغمبر سلام شاته ده حضرت ابوبکر مخ کې او حضرت ابوبکر نو امامتي کوي ویم دا چې پیغمبر سلام مخ کې ناسو حضرت ابوبکر هم بشاته ولاړو خو د پیغمبر سلام د आवाज ډیر زیات ورو غنه ځکه چې بیمار او مرض ځنګدنې او تکلیف ورته نو پیغمبر سلام په پرو باندې आवाज کو او حضرت ابوبکر د مکبر په تور باندې باغ اوچت आवाज کو خلکو اوریدو با دې دا علماء کرام بیا مسائل معلومه چیرې د ناس سړي ناس امامي او باب چې مقتدا چندا ولاړي د ابتدا چندا صحیح ده او بل چې یو کس आवाज وروي نو مکبر دا پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا اخرنه موضوع چې پیغمبر سلام د دینه بعد بیا بل موږ نه کړه خدا حضرت دغه کوم موضوع د ماقام موضوع دا مکمل پیغمبر سلام کړو او دا خو نیم موږ پیغمبر علیه الصلاه والسلام صحابه کرام سره جندا وکړو دینه بعد پیغمبر سلام جمعه ته بیا نه راوتل او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم د دینه بعد پیغمبر علیه الصلاه والسلام بالکل لکه موجود ډیر زیات تکلیف او پیغمبر علیه الصلاه والسلام ذات الجم دوايي او ذات الجم یو دوايي نه کنه نو بعد به چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مندغه سحر یا جادو یا د دې څخه لیونتوب اثر ده ذات الجم هغه دوايي ده چې لکه چا دماغ له کار نه کوي کنه دماغ ستړي شو اول خلک دا ور کوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلا نه کولا والا او دې صاحب کرام یې راته د مرز تکلیف ته جواب ورکړ په ځمان چې کله پیغمبر سلام برابر شو کنه ودا ټول خلک تاسو مال بوزو باندې دا وایي راکړي دا ټول خلک چې څومره دي دا ټول اوس بدا دا وایي په خوري دا سخت دا وایي وا ترخه دا وایي وا ودا څومره چې دا موجود دي دا ټول بوز دا وایي حضرت عباس نه علاوه ټول صاحب کرام باندې پیغمبر سلام هغه دا وایي په خپل کې ورته واچولا بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا شپه 13 شولا نو سحر ټیم کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې کله سحر خلک را پاسلو او موضوع شو دا سحر باندې نو حضرت ابوبکر صدیق په مشرۍ کې سحر موږ دا وشو او پیغمبر علیه الصلاه والسلام هم د پرده چندار دی وګړه نو ټول خلکو پیغمبر علیه الصلاه والسلام ولیدو او حضرت علی رضی الله عنه په دغه ټیم کې جندا موجودو پیغمبر علیه السلام دا تپوس ته وکړو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم طبيعت مبارک څنګه لري او چې اوس طبيعت د پیغمبر علیه الصلاه والسلام برابر دی او دینه حضرت علی رضی الله عنه چې د حضرت ابوبکر سره چې کله موږ وکړو نو راغې او د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره کېناستو پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره خبرې وکړلې او بیا راغې نه بعد پیغمبر علیه الصلاه د حضرت ابوبکر نو فرمایل چې دغه دوه بیبي دی نو یو بیبي ددا نومو داګینا حبیبه بنت خارجه او په دغه ورځ باندې هغه نمبر وکنا نو حضرت ابوبکر صدیق چې سهار موږ وکړو نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام طبيعت مبارک ولدو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم طبيعت لږ برابر دی او خله نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام نے اجازه وغوښتو چې یا نبی الله انی اراک قد اصبحت بنعمت من الله وفضل اے دا الله نبی شکر دې دا الله پاک په نعمت سره دا الله پاک په فضیلت سره په غوړوالي سره تا نن ډیر خصه هر کړل کما نحب لك څنګه چې مونږ غواړو واليوم يوم بنت خارجه او نن ورسره دا لکه حبیبه بنت خارجه ورځ دا نو کته اجازه دې چې څو داغي خپل راشم
او دې لاشه اوس د دې زیګه چې کوم کنه د مدینه منورې نه یو کوس فاصله کې مطلب یعنی یو میل فاصله کې دا زیګه چې اندال لري نو حضرت ابوبکر صدیق نه ال دلاړو دا دغه ورځ د پیر ورځ د پیر ورځ باندې سهار چې کله مونږ شو داغي نماز بیان سره طبيعت لګ برابرو حضرت علي رضی الله عنه صحابه کرامو ته پوښتنه کو حضرت علي رضی الله عنه صحابه کرامو ته چې بیان سلام کړي صحابه کرام مطمئن شول لاړ او حضرت ابوبکر صدیق هم لاړو او دا خپل کور والا واته جن لاړو یعنی هغه لري چې هغه ته لاړو بیا خلکو ته دا کړو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیمار شو دا خشو خو لږ وخت نو چې دغه د ساعت اشراق ټایم کو په بدی کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام د زکاتن وخت دا شروع شو او چې څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زکاتن وخت شروع شو د حضرت عائشہ رضی الله عنها په دیږي کې د پیغمبر سلام سر راغی پدې کې دوه شو وکړ یو دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه قتل حضرت عبدالرحمن ابن ابي بکر رضی الله تعالی عنہ چې دې سره پیغمبر علیه الصلاه والسلام دای سره مسواک نبی اسلام بار بار دې مسواک ته قتل حضرت عائشہ فرمایي چې تاسو سوچ چې مسواک کوم نو هغه مسواک دراوسو حضرت عائشہ په خپل خپل کې جنن نه پوس کو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جنن دای ورکو او ابي اسلام په خپل کې وو حضرت عائشہ فرمایي تحدیث به نعمت په تور باندې چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام زماره خپل لاړې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د لاړ سره جنن د عملګری شي څنګه عملګری شي نه ځان لپاره داوي بل هغه ځان لپاره داوي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ساج کم خطر نه زمو بغیږي کې جنن دا خطر لري اې نماز سری او درې غیږه کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام ساده جنن دا خطر بیا پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا مسواک دین دا باندې کې وونه په مسواک مواظبت دار چې کم کس مسواک ویني هغه دا الله پاک جنن دا ځنکدن په کې کلمه جنن دا باندې کوي دغه بعد انت یو پیاله موجوده وا او با پیاله کې بار بار په پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا شین دا بار خودوبه او کې خودوبه کې بیا بیا تو او پیغمبر اسلام باندې زیات درد او دا درد و جنو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ باندې وی لا اله الا الله ان للموت سکرات نشته له حق نه بعد بغیر د الله نه بهشکه د مرګ د پاره ډېری سخت دي ډېری سخت دي یعنی چې یو ګناګار بندي کنه وي ګناګار بندا او کله دا غسل کدني او دا غنه ساوي استلېږي دا غنه ساوي استلېږي نو دې څه په تکلیف کې ساوي استلېږي لکه یو زیګ غني او باغونه دي مالو چې تلا مالو دا غنه بسنګ تکلیف سره لري هغه شان دي انسان را ساوي او څومره چې نیک بندي دا غنه دومره پراحت باندې ساوي چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام نه نور څوک نشي نیک نشي کېره خو چې د پیغمبر اسلام دا حالت ته چې د درد د وجنه او د ځنکدن د سخت د وجنه پیغمبر اسلام بیتابره او بار بار دا و چې ان للموت سکرات ان للموت سکرات بهشکه د مرګ ډېر زیات سخت دي نو موږ سوچوم د شکر چې دا موږ ځنکدن په قصه د زمونږ با حالت دی ځکه چې سحر نه ماخام پورې ماخام نه سحر پورې هر انسان په موږ کې دا ګناهونه کوي پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې رچا دا وجود نه الله پاک د دنیا جن نه چا د مخ پیدا کړی دا د چا د وجود نه چې الله پاک د څومره اسمانونه دي اسمکې دي څومره نعمتونه دي دا پیدا کړی دي هغه باندې ځنکدن سخت ده باندې ځنکدن تکلیف ده او دومره چې بار بار هغه په دې د ګلاس وਹੀ او بو ګلاس وਹੀ او بیا راځي تر نه چې به تاب کیږي او بار بار دا و چې بهشکه د مرګ لپاره ډېر سخت دي پرې کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته دا ادا ان فرمایي چې څومره پیغمبران دي د مرګ وخت راشي دا مرګ په وخت کې د دنیا عادت چې په جنت کې کم ځګي هغه ځګي الله پاک ته وخت چې ستا کم وخت دی نه چې کم وخت نه دی پدې کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې وکړه بار بار وکړل اے اللهم بالرفیق الاعلى اللهم بالرفیق الاعلى یعنی یا الله زه د خپل نیکانو بندګانو سره زه د خپل اعلی ملګرو سره د خپل پیغمبرانو او ملګرو سره د دې سره ته ملاقات غواړم او زه د دې سره دې ځای کوم او حضور صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تشریف وروړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وفات شو کله چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام وفات ښه اوس دا کله وفات شوی نو پر ربیع الاول په میاشت کې غوړچا اختلاف نشته او د دوشنبه ورځ او په بار ربیع الاول باندې په بار ربیع الاول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات ورځ د یقیني خبره ده او دلیل پیغمبر صلی د پیدایش ورځ کړه دا نو په دې کې جننده اقوال دی یو بګي 4 ربیع الاول یو 9 ربیع الاول یو 11 ربیع الاول 12 ربیع الاول نن سبا چې خلک هم خوشالیانه منوي په دا ورځ باندې په 12 ربیع الاول باندې نه 12 ربیع الاول د پیغمبر صلی د وفات ورځ د وفات ورځ ادا ناروا کارونه په دغه باندې کوي د ماسپخین سهار وخت پیغمبر صلی الله علیه وسلم وصال شروع شو او ماسپخین ټیم کې تقریبا یعنی اسراء د نوستو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام رحلت شو 63 سال په عمر کې کله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سترګې پټې شولې نو صحابه کرام هغه هوش نه انداله بس ختم شو
او په مدینه منوره کې غوغا جوړ شوله او خلک چې کنه په مختلف حالاتو کې د با صاحب کرامو حالت لکه حضرت عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ چې پیغمبر علیه السلام د ټول لوريانو هغه خاوند دی د باندې بالکل سختره راغله او بالکل خاموشي براله په جمعه کې په وګټ کې ناسو نه به ته د خیر کو نه به د بدغه کو او سره کړه کړه جړل به بار بار به جړل आवाज به نه کو حضرت علي رضی الله عنه په باندې چې جړل راغله چا په جړه کې چې ته دا به وهاله او حضرت عمر خطر راغسته وا او کچاو چې حضور صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی کنه زنن داغه صاحب زبدنن سر بده وا و حضرت عمر مدادونه سختي ده او جهاد پته وا چیرې هر انسان چې دا امري وا اج په دنیا کې پاتې شوی پیدا شوی دی نو دی به خامخا امري وا او حضور صلی الله علیه وسلم په عمرې ولکه دا وخت داغه د مرګ جنن دانه ده او حضرت عمر هم فرمایل وی چې څنګه چې حضرت موسی علیه السلام د خپل رب خاله کوی ټول غلو د قشان د پیغمبر علیه السلام تللی او تاسو به څه نه وایي چې دا مړ دی او کچا دا خبرو کې چې مړ دی نو بیا داغه نصر وها او دا صاحب کرام په مختلف حالاتو کې اچھا یو سر چا بل سر او دغه چې نه چې حضرت عمر هم فرمایل چې وسله اسلام خو ته غلبه اصله شوی دا خو منافقان چې دا ختم شوی نه دي او رسول سلام باندې خپل دین هر کچاو لوی کوړه رسي د منافقانو هر څه چې دا به ختمي با بس هغه د الله پاک د دنیا نه به اسلام چتای وسله دا وخت نه لري خلک ټول چې نه دا لکه په انتظار باندې حضرت ابوبکر صدیق رانه و چې د خلکو په تسلی کېدل او د پیغمبر سلام دوست او مرګره هغه په هغه وخت کې نو لکه چې هغه ویلو چې راځم د خپل کور ولا خاله هغه الته کې تلو الته کې خبر شو حالات ډېر ګډ وشول راتلې نه شو چا سوالې دا وکړو او ډېر په منډه باندې هغه ځنه جندار راغی څنګه چراغ ټول اول تاسو وګورئ د خپل ازواج اسلام د ازواج مطهراتونه زه کور د لاړ شم کور د ورننه وته پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې نه دا څومره ازواج مطهرات ټول جندا مخونه پټ کړ بغیر د حضرت عائشہ رضی الله عنها دي چې پیغمبر علیه السلام ولیدو د پیغمبر علیه السلام د حالت ولیدو چې دې کړی وا نبیه وا خلیله وا صفیه اے زما اے الله خو نبی او اے زما ملګریا اے زما دوست اے زما د غار ملګریا اے زما د سخت دراحت او د تکلیف ملګریا ته د دنیا نه لاړې او نه چې تم مرشوي نن دا غستا یو پر په دامن مرګ راغی الله پاک په پیر دا د خپل مرګ مزه چندا باندې سکی او پیغمبر علیه السلام صحابه کرام څومره د پیغمبر سلام بسر باندې هغه خپل تندې خپل کو د پیغمبر سلام او په دې حال کې دا راوته بهر کا خلق ټول په انتظار باندې چې حضرت ابوبکر صدیق راشي چې دا به سهلی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی انک میت و انهم میتون ثم انکم یوم القیامه عند ربکم تختصمون ټول اول دی راغی او په ټول په اوچت आवाज باندې خلک خاموش کړل او مسجد نبوي کې کم منبر او هغه منبر ته وخته او شروع کړل اما بعد من كان منكم يعبد الله فان الله حي لا يموت ومن كان منكم يعبد محمد فإن محمد صلى الله عليه وسلم قد مات اے خلکو پتا سو چې کم خلک هغه د الله عبادت کوي د الله بندگی کوي نو الله ژوند دی الله کا مرګ ناراضي او پتا سو چې کم خلک هغه حضور صلی الله علیه وسلم هغه عبادت کو نو حضور سلام کو د دنیا نه تشریف وړاله حضور سلام مړ شو او به فرمایي وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل چې نه د حضور سلام مگر دا کوئی واجب مشان رسول دی دغه وخت ډیر رسولان تیر شوی دي او امات او قتل کچته دا حضور سلام مړ شي یا شهید کړی شي انقلبتم على عقابكم تاسو خپل پوند باندې واپس کیږئ با د دین نه واپس وړئ مرتد کیږئ با او ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا او څوک چې تاسو په پوند باندې واپس شي د اسلام نه ووري د الله پاک ذره برابر نقصان نشي رسوله او به فرمایل كل شيء هالك الا وجهه هیڅ یو انسان هیڅ یو څه نشته لري چې هغه هلاکیږي نه مګر صرف الله پاک ذات بقائم وي انو به هر څه چې دا ختميږي وکل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام چې په ځمکه اسمانونو کې څه هم دي هغه ختميږي واسطه الله پاک ذات په باقي او فرمایل انما توفون كل نفس ذائقه الموت هر یو نفس دا به سکون کې لمرږي وانما توفون اجوركم يوم القيامه دې شی آیتونه چې څومره دای ویل او ټول صحابه کرام دې دای متوجه کړل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام
هغه نشته صحابه کرام ډیر په بے دردۍ په حالت کې دا جړی او هر څه چې نه دا دغه خو چکلا دا ته ابوبکر صدیق د خطبه واورېدل داږي خبري واورېدل داږي یقین راغی چې رب پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر شابه باندې تلل او حضرت عمر هغه حالات دا هم چې دا برابر شول اصحاب کرام وایي چې زمونږ د آیتونو بالکل زمونږ د ذهن نه وتلیو ادا چې کله حضرت ابوبکر صدیق امت فرمایل نو چې دا آیتونه وس الله پاک دې په پیغمبر پاک حضرت ابوبکر صدیق باندې نازلېږي امنګ دا اورو حضرت صدیق اکبر بیان هو کله خو وکړه د صحابه کرامو حالات لږ برابر شول په بدغه وخت کې چې نه دا کم ازواج مطهرات او څومره صحابه کرام جو داغه حالات وړي ګډوډ او چا خبرې چې نه شو کولای او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پس به یو کس دا بدلو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه تنده مبارک هغه خپلو په جړه باندې به چنن دا به د کوله او د وی حکم د نبوت هغه وی چې کومه هغه آثار خلکو په خپل لامن لندلو او هر خبر ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم له دې او باغی باندې جړل خو په دغه موقع کې استخلقو د بنو ساعده خلق او هغه چې نن د انصار خلق او هغه راجم شول او وی چیرې اوس مونږه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وفات شو نو داخله چې دینه دو د ځان د پاره د مشر اعلان کو چیرې اوس مونږه ځان یو خلیفہ چې دا ګورو صحابه کرام حضرت ابوبکر صدیق ته تلاش شو دغه فتنه چې نه ختمه کا حضرت ابوبکر صدیق هو حضرت عمر نن لاړو و چیرې مخکې مونږ لاړ شو د دینه چې څوک چچا په لاس باندې بیعت ونهږي او څوک خپل مشر ونهږي دغه چې مونږ به مسلمانانو ټول خپل دغه کې جنان دا خپل مشر دین دا بګنو او هغه جوړو حضرت ابوبکر صدیق په هغه پس لاړو د حضرت عمر نور صاحب کرام خلق راځم کړل او د حضرت ابوبکر صدیق نه هغه دغه ورته وي فضیلتونه د حضرت ابوبکر صدیق خبرې اترې دی ورته وکړلې او هغه چې جنې خلک په دې باندې په چیرې موږ د حضرت ابوبکر صدیق په لاس باندې بیعت کوو وس لګه د پیغمبر سلام هغه وفات شوه دی پیغمبر سلام په هغه ځای باندې لا هغه د لاچار هغه تجهیز تکفین اسم لري شوی او خلکو د خلافت دا خبره مکه درکړه چې خلیفہ مقرر شي نه به دا ټول کارونه چې څنګه راوي کوه یا بکای او څو خلیفہ کو نو خلکو چې څومره سوچونه خلکو وکړل نو ټول وی چې انصار وی چې موږ به دغه زمونږ نه خلیفہ به زمونږ نشي او چې بیا ورته هغه دا وی کنه چې پیغمبر سلام فرمایل دي چې الائمه من قریش چې سرداران دا د قریش نه نو بیا یې خپل خبر رجوع کړله او په قریش کې حضرت ابوبکر نه بهتر سره بل چاته نه ملایدو نو ټول د حضرت ابوبکر صدیق هم په لاس باندې بیعت وکړو او هغه نو وکړ حضرت ابوبکر صدیق نو کو لکه ټول خلکو چې نه هغه دې مجبور کو بیعت وکړو کله چې خلک د بیعت نه فارغ شو نبی عليه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تجهیز او تکفین کې شامل شو کله غسل اراده شو ولا د چا وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کپڑے واسو اچھا وی چې نو واسو د دې پورې چې صحابه کرام چې دا لکه ډیر په غم کې اوچوي چې وباسو دي چا وینو باسو نو په صحابه کرام باندې سي لګ خوب غونډه کې راغی چې بایګه هر صحابي چې دا خبره درکړه راغی به غونډه आवाज راغی چې رب پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې تبربند نه کیا نه کپڑے ونه باسي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه کپړو کې هغه ته غسل وکړو چاوله غسل ورکړو نه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ غسل ورکړو او حضرت عباس رضی الله عنه او دغه زوی حضرت فضل او حضرت قسم دیو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کروټونه به بدلول حضرت علی نو با غسل ورکړو حضرت عباس او دغه په بچو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کروټه به بدلول او فکسانو یو اسامه یو قشران دا دی حضرت عباس او غلامان دیو با پیغمبر علیه السلام ته وبجنه دا به بدلول او به با بیر د بیر نه غنی بیر او پانی پای کې دا وبجنه دا کول شوې پای کې پیغمبر علیه السلام لا غسل جندا ورکړ کېدو د تجهیز چې کله دغه وشو غسل وشو داغه نه بعد پیغمبر علیه السلام د بدریو کپړو کې جنانو دا کفن و وسول شو داغه نه بعد پیغمبر علیه السلام دغه شو چې روز په دې خو څنګه او د جنازه وکسن کو او څوک ور جنازه کوي څوک به کوي نو په دې کې حضرت عباس د پیغمبر اسلام نه تاسو کړو حضرت عباس ته فرمایل چې تاسو کله مرشي نو څنګه طریقه وي نو پیغمبر علیه السلام چې تاسو بل کمال غسل لا کوي بیا پس داګه نه ماده په کفن وا وسوي بیا په دغه ځای کې با دغه صحابه کرامو دغه ځای د انبیای کرامو چې په کوم ځای کې د انبیای کرامو دغه لاړو صح لاړو او په کوم ځای کې دغه نه روح پرواز وکړو په هغه ځای کې باغه دفن کولای کیږي با او پیغمبر اسلام د حضرت عائشہ په کور کې نو په دغه ځای کې پیغمبر علیه السلام دغه نه اوچت کړل شوی دی او په دغه ځای کې ورته غسل ورکړ شو په دغه ځای کې ورته کفن ورغوستول شو نو کله پیغمبر علیه السلام د عباس ته فرمایلو چې تاسو ما چې نه بیا په دغه ځای باندې وپاتې کوي اول به ما کوم ملګری راشي اول به ما کوم ملګری راشي او په ما باندې جنازه وکړي
بیا به زما کوم ملګری نور راشي او لیکو ملګری وسو کې جبريل عليه السلام حضرت میکائیل عليه السلام هغه په ما باندې دغه کې جنازه مونږ کې د دې نه بعد اسرافیل عليه السلام اسرائیل عليه السلام براشي هغه په ما باندې دغه کې جنازه مونږ کې د دې نه بعد بیا نوري فرشتي براشي او ما باندې سيدوږي بیا به تاسو لس شل ډیر سر دا به جمع کېږي راځي به جنازې مونږ وکوي بیا به وځي راځي به نو کم جنازه چې مونږ کوو کنه چې لکه یو امام مکه شو ټول خلک به څور بسي شي د سې جنازه په امر علیه السلام نه لشي بلکې لګ لګ کسان براتل هغه جنازه تلل با هغه به جنازه کول بیا براتل نو تقریبا 30000 کسانو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې جنازه چلندا کړی او دغه نه سلو ورځې بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا جننه دا دفن کړی شوی دی بیا په دغه سلو ورځو کې یو خدای د ابوبکر صدیق دا دغه شو چې هغه امامت خلافت او دانو کارونه بیا پیغمبر علیه السلام د پنځشنبه په ورځ باندې تقریبا ان جمعرات په ورځ باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا په قبر کې خدای شوی دی الله پاک دې موږ د حضور سلام په ژوندۍ باندې دا چې د توفیق راکړي ګوره یو کو د دې دا معلومه شو کنه دې سبق کې تعلیم دار تیرا څنګه حضور صلی الله علیه وسلم چې راغي د ودینه الله پاک د دنیا او اسمانونو اوس په کې دا پیدا کړی دي کنه نو هغه چې دا غي باندې وفات راغله نو په موږ باندې به وفات راځي او هر څا ولا خاون چې نو بای باندې بخا مخه جندا به وفات راځي لکه چې څومره انسان د څومره مساوله څنګه دي کنه الله پاک فرمایي کل نفس ذائقه الموت هر سال نو کې څه چنده به مرګ ذائقه به سکی هر یو څه لري ابتدا ده لري بخا مخه انتها جندا برازي ها او پکار دارا چې د دین خلاصې دی خو نشته لري د مرګ نه خلاصې دی خو نشته لري هر یو انسان چې د مرګ جندا برازي بهترین انسان هغه دی چې د کم مرض نه د کم څه لري خلاصې دی نشي لري لپاره تیاری وي پکار دارا موږ د آخرت لپاره تیاری وي ځکه لري دنیا کې هر څنګه ژوند دی دا پتی شي په دنیا کې به انسان باندې سخت را دا نه مرګ پوری دا چې مرګ راځي دا سخت پتی شي ختم بشي دا باندې تکلیف ته دا باندې بیماری دا هر قسم حالت دي دا هر څه مرګ پوری دا ختم شي یا دا باندې حالت دي دا باندې د سره مال د سره دولت د سره هر څه دي خدا هر څه مرګ پوری دي ختم بشي ها او دا مرګ نو ورسته کوم حالات دي داغه ابتدا شته خداغه انتها نشته هغه حالت دی یا به همیشه لپاره کبد حالت به هم همیشه لپاره او د دې انسان د مرحله پرتی دي لکه موږ تر ټول لکټه مرحله عاده ځنکدن سخت ده د ځنکدن تکلیف ده هغه موږ یې غره چې حضور صلی الله علیه وسلم د دومره سخت ده چې موږ ګناګار زمون به کوم سخت ده یا دغه شانتي د ځنکدن نه بعد د مرګ سخت ده قبر سخت ده چې په دې 2-3 فوټه دغه چې 2-3 فوټه پلان ځګره پای کې انسان کې خود لشي او په باندې ګټه چیندا کې خود لشي وکړه موږ دې ته سوچ وکړو چې موږ باندې ګټه دومره کې خود لشي چې موږ سانه شو غسته پای کې او انسان وای چې لکه په دې کې دا وړه سوري پاتې شو نه دا خټه باندې ور چې دا دې پټ شي ها چې موږ په تیاری کې نه شو کنه او بجلی لاړ شي او په معمولی غونډه کې ځګي په یو کمره کې موږ نه شو دمنه پای کې سا کیږي موږ ته چاته کتل نه شو چا سره خبرې نشو کوله چې په دنیا کې زموږ د حالت چې زموږ د فزیل کې چیرې دوس په ما باندې سخت ده او سهار پورې دا تیاره به ختم شي ورته یوازې مو سهار به خلک په ما به زرابه بسي او چې د انسان په ځای کې دی چیرې اوس تیاره شروع شو دا تیاره ختميږي نو زما یو ډول شروع شو زما ملګرتیا په ما به چته ناراضي د انسان بسالت په او چې کله به عمل انسان په دې خبر کې کوي شي دا انسان دا خبر ورته گویا کې الله با دا زموږ ورته گویا کې چې هاي هاي سار اتلل دي مبارک وي زما په دې شابه چې څومره کسان ګرځیدل د ټول نه په خته ماته توي اوس ته زما خپل را لې زما بدل جام بد شروع چیندا بوي دي دا خبر دې دا ورته یو طرف نه بل طرف نه رابل شي او الله پاک فرشتو ته حکم وکي ففرشوه من النار والبسوه من النار دته د اور کپڑے راوړل د اور کپڑے ته واغوسوي د اور د کپړو نه سم مراد ده سرابيله من قطران وتخشى وجوههم النار د دې انسان ته د ګوکړو کپڑے واغوسول شي چې هغه اور چې د ډېر ضروري په دې انسان باندې الله پاک ماران لړ مانن چې دا مختلف پکې په دې خبر کې بدل دا تکلیفونه چې دا ورسه او کوي د عمل انساني مدغه قبر با الله پاک په الله پاک دونه فراغي چې څومره دې انسان خیر طرف ته ګس طرف ته مګه توشاته نظر لګي الله پاک فرشتو ته حکم وکي ففرشوه من الجنه والبسوه من الجنه د جنت کپڑے راوړي ته دوا غوښوي د جنت هغه بستر راوړي ته دوا غوښوي نو دغه مرګ لپاره د دې قیامت لپاره د آخرت ژوندۍ لپاره الله پاک موږ له دنیا کې ژوندۍ کې دا وخت را کړل چې موږ دا الله پاک د حضور صلی الله علیه وسلم د طریقې مطابق د الله پاک د حکم مطابق دا موږ تیر کو کتیر نه کو نبی موږ ډېر افسوس وکاو ډېر ارمان وکاو بیا وېست کېږي دې لپاره دا کوم سیرت
دغه چې موږ شروع کړو د دې مقصد هم دا و چې را زمونږ په ژوندۍ کې څه نه څه تبدیلی چې دارا شي راغلی ډیره خبره ده کني راغلی سوچ فکر وکړ دې چې را ولې په موږ کې دا تبدیلی چلندانه ده راغلی کوم خبرې چې موږ یې ذکرې دي نور خلکو ته بیا خو ان شاء الله دې باره کې ان شاء الله نور ماخام مازنه بعد بیا ایثار شو ټول کسان بناسي چې زمونږ د سیرت مقصد څه دومره شپږ میاشتې کې موږ سوال پکارو سب ته دلوي وکړو سبا موږ راغلی دا سند راغلی او نور کم ملګری دا صورت په خپل پیش کړي او کم الکان یې ایله بده کې لاګې نه بعد ټول الکان د لپاره چې نن د ډوډۍ تنظیم شوه دي خاص کم چې زمونږ دي دغه راځي وس تاسو ټول ناس یې بیا ان شاء الله ورسو کې دې زموږ سره مالی والوم نشي دا مالی ول لپاره تنظیم نشته او چې کم کسان څومره راځي ملګری ناو ټول لپاره د روټي تنظیم ده نو کوم کوشش کوو کنه ما خام مسعودن نمک کې زمون ترتیب ختم شو جو خبخه او بیا به ما خام مسعودن نمک به تاسو روټي وکړي برابر وکړي ان شاء الله اګه مخ کې ختم نشو نو چې څنګه د مسعودن مو کوشي تاسو په ټول ملګری بیا بار لاړ شي برابر یو کس په بغیر د روټي نه صحیح ان شاء الله وسته بار حالت کې